سلامونه دوستانو په دې ویډیو کې غواړم تاسو ته وښایم څنګه کولای شئ د مصنوعي ځیرکتیا په واسطه خپل اسنادونه او پی ډي اف فایلونه په پښتو ژبه وژباړئ. د دې سایت یو ښه فیچر یو اپشن چې دی دا دی چې هغه چې هر څونه فورمولونه د ریاضي او د فزیک فورمولونه یې هغه په هغه طریق په هغه خپل په طریق ژباړي او تغییرات پکښې راولي او ستاسې اسنادونه نه خرابوي. نو هیله لرم چې دا ویډیو لایک کړئ او کانال سبسکرایب کړئ. مننه. دې سایت ته چې راغلئ اول د سره تاسو ته یو اختیار درکوي. د دې اختیار څخه مه نګرانه کیږئ او دا کانټینیو ووایئ. د سایت ادرس په ډسکریپشن کې شته. صبر کوئ چې سایت لود سي. په دې قسمت کې تاسو کولی شئ ژبه انتخاب کړئ، انګلیسي که فارسي، هر یو چې ستاسو زړه غواړي بیا دلته انتخابوئ. په دې قسمت کې نو کولی شئ خپل سند یا هغه پی ډي اف فایل دلته وارد کړئ. ماکسیموم یې 50 میګا بایته دی ام بي دی او بیشتره تر دې نشئ کولی چې وارد کړئ. په دې قسمت کې تاسو کولی شئ خپل فصل انتخاب کړئ، د کوم فصل تر کوم فصل ته ترجمه کړئ یا د کمې صفحې څخه دلته تاسو خپل ژبه ورته دغه کوئ، وایاست چې په کومې ژبې دا ترجمه کړئ او دا ټیک هم چې تاسو وایئ دا ټیک د دې دی چې هغه فورمولونه او هغه فورمولونه د ریاضي یا د فزیک فورمولونه هغه خپل پر ځای ایږدي او تغییر نه ورکوي. دا یې دې په خاطر دی چې دا د دې سایت هغه پوینټ او هغه فیچر چې دی دغه ښه دی تر بورتو. په دې ځای کې هم تاسو کولی شئ پرامپټ ورکړئ چې په څه رقم یې دغه کې ترجمه کړي، لحن په څه رقم یې مثلا اکاډمیک او علمي، ساده او روان یې د زده کوونکو لپاره یا علمي او کتابي. دلته بیا د هغه ستاسې زړه دی چې په څه ډول چې تاسو غواړئ ترجمه یې کړي، دلته لحن یې به ورته انتخابوئ. زه به یو د فزیک یو پی ډي اف ورکړمه چې دا موږ ته په پښتو راوړئ. 338 صفحې دی دا فایل. زه به اوس ورته وایم د 25 څخه تر 50 پورې موږ ته راوړئ په پښتو باندې. دلته هم ژبه انتخابومه. دلته ما یو پرامپټ نوشته کړی دی په جیمینای باندې او دلته ورکومه چې دا په اکاډمیک شکل او په هغه سمې طریقه یې دغه کې راوړئ. دا ټیک هم دلته همیشه دغه کوي. که تاسو غواړئ په پښتو، اردو یا فارسي ژبې دغه کوئ، انګلیسي مطالب په دې ژبو راواړوئ نو بهتره دی چې دا ټیک همیشه ووایئ چې هغه ستاسې فورمولونه خراب نشي. زه اوس دلته شروع عملیات به ووایئ. دلته اوس موږ ته ښیي چې وضعیت په څه حال دی. 26 صفحې موږ غواړو دغه کړو، پښتو ته راواړو. د هر یو چې زرغونه یي دا یعنې دا رااړولي دي. دلته هم په یو وضعیت هم تاسو ته ښیي، یو کلي وضعیت هم تاسو ته ښیي چې په څه ډول دی. موږ صبر کوو چې دا ګرته راواړوي. زه دلته ویډیو پاوز کومه چې دا ګرته چې په پښتو یې راواړوله بیا به تاسو ته وښایم. دوستانو زه یې دې په خاطر چې ویډیو ډېره طولاني نه سي دلته متوقف کومه. پر دې ځای چې دوی وایي توقف کوي یې دلته مې توقف ووایي او پر دې ځای مې دا خروجي فایل HTML پر دې ځای چې دوی وایي دا هغه تاسو ته ډاونلودوي. دا اوس ما دلته ډاونلود کړئ.
دلته چاپ به وایي، دلته دې ځای به چاپ ووایي. سیو از پی ډي اف باندې پرېږدئ دا به. دا چې د دې ځای سیو کوي پی ډي اف په شکل دې ته راځي. دلته به سیو کړم زه. دلته یې لګومه. یعنې چې په سمه طریقه یې رااړولې وه پښتو ته. فارمولونو د ریاضي او د فزیک فارمولونه دا هم لاس یې ورته نه دی تغییر یې نه دی ورکړی او دغسې خپل په حال یې پرېښودلی دی. ښه دا یې د دې برته راځو دلته سایت ته. وګورئ دوستانو که یو وخت ته مشکل پیدا کوي یا ستې دغه ترجمه یې نه کوله برته دا توقف عملیات ووایي. یو وخت وینئ بعضې وخت ډېر امر دلته درېږي، ډېر امر دلته ودرېدی توقف به ووایي برته به شروع عملیات وایي. برته ستې هغه دغه ترجمه عملیات برته شروع کوي او که بیخي د سره د خطا یې ورکوله امکان لري چې دوه واره ته یې سایت یې کړی نو هغه په دوه واره مو سایت یې کړی نو هغه صفحې کې چې دغه سایت مو یې کړی یوه یې وتړئ یوه یې یله کړئ او په دا یوې کې کار وکړئ. مننه چې تر اخره مو ویډیو وکتل.